مو فرمایل چې داسې کار دی چې ما بیګا خوب لیدلی او په یو کس باندې تیر شم چې هغه به په یو اوبو کې لامبل کوشش به کو چې ځان غاړې ته روباس چې دې غاړې ته به راوته نو دغلته به یو سړی ولاړ و ده به یو کاڼی راغشتي و په دې خوله به یې بیا وویشته چې وبیا ویشته نو دې ګزار سره به د دې سیند منځ ته بیا ورګزار بیا به د کوشش کو دا د عذاب بس کو بیا به دې اړخ ته راته چې اړخ ته به ورسېد ده به بیا وویشته په دې خوله بیا به دې منځ ته ګزار نو ما دا فرشتو نه تپوس وکړو چې چا روان کړی جبرائیل او میکائیل علیهم السلام چې دا څوک دي وی دا ستا د امت هغه سودخور دی د امت هغه سودخور دی چې د سود خوړلی دی سود کوي د ده به دا عذاب الله به وساتي ما تاسو ته بیا ووي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې اویا یو روایت کې یو کې راځي 3 اویا درجې بل حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د معراج په شپه باندې چې زه کله وم اسمان ته ورسېدم نو یو قوم مې ولیده او هغې په یو لاره کې پراته دي او دا خېټې یې دومره غټې دي لکه کورونه او دې خېټو یې په لاندې زور کړی دي ځوړند دي الله او په دې خېټه کې دننه د عذاب دا لړمانان او ماران ښکاري سخت عذاب دی پی او آل فرعون چې کم فرعونیانو ته عذاب ملاویږي دا پی د پاسه تیریږي او د دې د پاسه خپېږ دي سارو ماښام الله قرآن کې وایي چې آن د فرعون ته سارو ماښام عذاب پیش کولی هغې پې سارو عذاب د دې په سرونو جهنم ته تیریږي او جهنم عذاب ورکولی شي وایي ما تپوس وکړو د جبرائیل علیه السلام نه ورسره د معراج په واقعه کې ملګري چې دا څوک دي وایي راته ووایي چې دا ستا د امت سودخواره دي چې سود کوي الله هم دې وساتي نو د سود معامله ګورې ډېره سخته ده د دې نه به لویه خبره صحیح بس نو چې الله وایي فأذنوا بحرب من الله ورسوله زما د طرف نه دې ته اعلان جنګ دی الله وی زما ور سره جنگ دی په دنیا کې یو کس کمزور نه که چا سرون خلیالک مضبوط نو خلک ولا راشي څه کار بس پرېده مړه پرېده وای سړی وای اس خپل غریبي کاوه مضبوط کس څه کې خدای به وي دا چل بشي خلکو ته وي مکه دښمنی